دا اوریجنل دا غدی ټول دی دې تاسو ګورئ چې دا څنګه حل کیږي په دې دا تاسو واچي په دې لګونته دا ولدا په کوم بدل کې کلر بولې او شانتي کې مارکیٹ تین راغلی دی دو نمبر خلکو ڈیٹال جوڑ کر سیم پیکنگ دے سیم ایم ایل اور یو شانتی ہر سر کلر الگ ہوتے تیز دے اور بازار میں پراتھ رہی میں چیک کیا تھا سو تاس دے کے وہاں چولی شو تاس وہ غم کا تو لکھ پاکی نور رہی نا پاکی زیادہ وہاں چولی آگی نا دیبن نیم بوتل پاکی را رہی اور دے طریقے طریقہ تاسو گورے تا پاس بانی گرزی میرا بانیو کا دا سم دا خلق چی دا ڈیٹول جی استعمال ہوئے اور مارکیٹ کے آخ لیں نو لگی احتیاطو کے اسی نچی دا ابتدانی سیت اور سپائے پا دے بانی سپا بل سوا اوڑے دا گورے اسم پاکے نیس کے بلان دی سپینی خکاری دا پاس کلر بدل کو پتن جی سوشی پاکے چولی دی اور دا آگو بودی شیرا اوریجنل ڈیٹول دی دے بانی لگی احتیاط پکار لیں څوک چې دا ویډیو ګوري نو دا لګونته اویرنس لپاره شیئر هم کوي چې ځکه چې دا یو شانتي کلرز د بوتل دي یو شانتي کیپس دي یو شانتي نیکل دي یو شانتي ایم ایل دي او مارکیټ کې پراته دي مهرباني.